अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रन मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन रहमतन मिन रब्बिक इन्नहु हुवस समीउल अलीम रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन ला इलाहा इल्ला हुवा युह्यी व युमीत रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन बल हुम फी शक्किन यलअबून फर्तक़िब यौम तातिस समाउ बिदुख़ानिम मुबीन यग़्शन्नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम रब्बना कशिफ़ अन्नल अज़ाबा इन्ना मुमिनून अन्ना लहुमुज़ ज़िक्रा व क़द जाअहुम रसूलुम मुबीन सुम्म तवल्लव अन्हु व क़ालू मुअल्लमुन मजनून इन्ना काशिफ़ुल अज़ाबि क़लीलन इन्नकुम आइदून यौम नफ़्तिशुल बत्शतल कुब्रा इन्ना मुंतक़िमून वलक़द फ़तन्ना क़ब्लहुम क़ौम फ़िरऔन वजाअहुम रसूलुन करीम अनद्दू इलय्या इबादल्लाह इन्नी लकुम रसूलुन अमीन व अल्ला तालू अलल्लाह इन्नी आतीकुम बिसुल्तानिम मुबीन व इन्नी उस्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून व इन लम तुमिनू ली फला फ़अतज़िलून फ़दअा रब्बहु अन्न हाउलाइ क़ौमुन मुजरिमून फ़अस्रि बिइबादी लैलन इन्नकुम मुत्तबऊन वत्रुकिल बहर रहवा इन्नहुम जुंदुम मुग़रक़ून कम तरकू मिन जन्नातिन व उयून व ज़ुरूइन व मक़ामिन करीम व नअमतिन कानू फ़ीहा फ़ाकिहीन कज़ालिक व औरसनाहा क़ौमन आख़रीन फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्दु व मा कानू मुनज़रीन। सूरत दुखान मक्की सूरत दे, तरतीब की 44 थे, बनुज़ूल के 64 नंबर है। इंजिश्तों सिपारा था मक्की सूरत सरेरा बसरे सूरत ज़ुख़रुफ़ के दलाइल रद व बदलाइल व मुशरिकान बांधे नबदी सूरत के यरद आज़ाब दुनियावी मुशरिकान यरी चिसम शेख वरे अज़ाब बरबांदे राशि दुएम रबतदारे मक्की सूरत के क़बाहतुना द मोरिज़ीन द कुरान ज़िक्र करो कि चा मोरिज़ सोई एराज़ के उनकी द कुरान ना कि द कुरान न मखड़ा उनकी लाई क़बाहतुने ज़िक्र करो। क़बाह मान नकार सिफ़ात नबदी सूरत के बाद अज़मत और मकसद द कुरान पाक ज़िक्र कई। द्रेम रबतदार मक्के सूरत के तकब्बुर द फ़िरौन ज़िक्र को ब मूसा अलैहिस्सलाम बांधे नबदी सूरत के बाद करामत द मूसा अलैहिस्सलाम ज़िक्र कई बनी इसराइल बांधे चाहे इज़्ज़तमंद है और बनी इसराइल तब वही नेमतुन वरीगी तासुबानी नजर वजन वरीगी सलोरम रबतदार मक्के सूरत के इस बात तौहीद व बदलाइल व अक़लिया सरा नबदी सूरत के इस बात तौहीद दे ज़िक्र द अस्मा व द सिफ़ात व द अल्लाह ताला सरा चाहे नहंदी नहनो की ज़िक्र की दावर सूरत सरे तख़वीफ़ दुनियावी मुनकिरीन द कुरान था मुरिज़ीन द कुरान था चे कम सड़े द कुरान न मुनकर रे कम सड़े एराज़ की द कुरान ना दागी द पारा तख़वीफ़ दुनियावी दे समचा कि न अल्लाह ज़ात बांधे राज़ी ज़लज़ले वर बांधे राशि करे प्यादा सूरत व मुनक़सिम दे दो बाबुन था अवल बाब द सल्वेख्तन नंबर आयत पूरे दे अवल नवाले रावल सदाकत द कुरान ज़िक्र कई नबिया मकसद द कुरान ज़िक्र कई चाहे तौहीद दे ब्या तख़वीफ़ दुनियावी दे ब्या ज़िक्र द दुखान और द बत्शतुल कुब्रा ज़िक्र कई ब्या आगे नरुस्तु वाक़या द फ़िरौन ज़िक्र की चाहे नमूना द तख़वीफ़ दुनियावी दा चला हलाक करे दा अब ब्या ज़िक्र द नेमतुन ज़िक्र कई पर बनी इसराइल बांधे ब्या आखिरी आयतुन की ब्या ज़जर दे तख़वीफ़ दे सबब द इनकार द बाज़ बादल मौत ना
چې کوم سړی د باس بعد الموت نه منکر دی دای د پر زجر دی. جنن سبق کې راول صداقت د قران ذکر کوي او مقصد د قران، بیا اثبات د رسالت کې چې انا كنا مرسلین او رحمتا من ربک. بیا دلائل ذکر کوي په ربوبیت باندې د الله، او بیا ذکر کوي د دخان او د بطشۃ الکبری. بطشۃ الکبری نه مراد څه دی؟ جنگ بدر. او د دخان نه مراد څه د قیامت نه خدا، او دا برازي په لسو نخو کې او دخان هم دی. او بیا نمونه ذکر کوي په واقعیا د توحید د اثبات توحید په واقعیا د موسی علی السلام او د فرعون، او د فرعون ذکر کوي د تخویب دنیوي لپاره چې ځان ته سوي الله برباد کو. نو تاسو خلاصین نه الله مې برباد کی. او بیا پما بکت علیهم السماء والارض ما كانوا منذرین. کله چې فرعونان الله هلاک کړ نو نه پس اسمان جوړل او نه پس مکه جوړل، پوه نو ته مهلت میلاو شو، هیڅ برباد شول. نو وی دخان لوگی ته وی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم پر حمد الله چې عام مهربان دی په دنیا والو او خاص مهربان وي په آخرت والو. حامیم الله علم دې په مراد دي حروف والکتاب المبین. قسم دې په کتاب چې هغه عبادت کوي، صحیح مسئلے بیان کوي. انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ. یقینا موږ نازل کړی دا قرآن باغش په مبارکه کې. د دې نه کوم شپه مراد ده؟ د دې نه مراد ليلۃ القدر ده. او ليلۃ القدر چې دا په رمضان کې او بیا په آخري عشره کې. ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. سورۃ قدر کې ودای به تفصیل ذکر کوم. بعض مفسرینو د اکرمه رضی الله عنه پر روایت سره د دین مراد شپه د برات ذکر کړی، د شب برات چې موږ در شو قدر شپه وایو. نو دین مراد مفسرین دي کی چې دا حدیث چا ذکر کړی دا ټول ضعیف دي. اصل حدیث چې ده نو هغه د شب قدر د ليلۃ القدر دی، د ليلۃ القدر دی. زخپل دوبه د 2009 کې جتره ما نو ما یو کس ته تاسو کوم ما دوبه کې مکتبه کې او هغه الته کې د شب معراج الته کې راغلی و، الته کې راغلی. نو بیا د واقعې د معراج پکې راغلی و 27 رجب، بیا په شعبان راځي. نو ما یو مکتبه ورته ما تقولو په صلات نصف شعبان. ځکه چې روایت راغلی دی چې را د شب برات پشپ باندې 100 رکعات نفل ثواب راغلی دی، 100 رکعات نفل. نو ما ته ما تقولو په صلات نصف شعبان. ناغلی خبر چا سره نه کوي، ما ته صلات نصف شعبان باطل باطل باطل. مې بس ټیک ته ما واستنه دی ودا مې ستاسو ته پوښ کوم چې تاسو وایي دغه په باندې که خیال وکړي په خوا به منګ چواړو نو هغه چیرړوان به غونډان جوړ کړي او په تیلو کې وګو ببره به اشتل او دا داسې او په اختر اندوانو رسم دی. او مفسرین به لیکلي چې دا روستو شور شوی دي او د دې د دین سره اس تعلق هم نشته دی، دا ټول بدعت دي. ان انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ. یقینا ور انزلناه دی یو نزلناه دی. نو قرآن د لوح محفوظ نا سماع دنیا بیت المعمور تا په انزلناه سر راغلی دی، په یړ الله را کوش کو. او بیا د سماع دنیا نه درش کاله کې په نزلنا سر راغلی دی، لګ لګ راغلی دی. نو کله انزلنا وای کله نزلنا وای. نو کوم ځای کې چې په نه کوشوي دی سماع دنیا ته د لوح محفوظ نه ناغه ته انزلناه وای. ان انزلناه یقینا موږ نازل کړی دا قرآن فی لیلۃ مبارکۃ
پاغش پا مبارکہ کی مراد لیلۃ القدر دیکھا انا کننا منذرین یقینا منگا یر ورکون کیوں لیلۃ القدر کسی کی گئی فیہا بدیش پاکی یفرقو کل امر حکیم فیصلہ کولی شی تقسیمولی شی ہر آغا کار چاگر حکمتون نڈکیم امرن من عندنا دا حکم دے زنگ طرفنا انا کننا مرسلین یقینا منگلی گن کیو دا پیغمبرانو دا پیغمبران سوک دی رحمتان من ربک دا رحمت دے استاد رب دا طرفنا پیغمبر علیہ السلام رحمت للعالمین دیکھنا دا شپا چی دا دا آڈیٹ دا شب قدر چی دا آڈیٹ شپا کیا او پا دے کہ اللہ فائل رہ لی بلکہ زبا داوین جدا دا بجٹ شپا ہم دا اللہ ملکو توی اس تقدیر چی دے نو دا دا تخلیق دا کائنات نا دزمکی دا اسمان دا تخلیق دا مخ کی 50,000 سال شوی دے 50,000 کال تقدیر شوی دے نو بیا دا شپا بانی سنگ رای دی نو دا تقدیر فائل خپل پروت تے دا اسمکی او دا اسمان دا پیدایش تا 50,000 کال مخ کی پروت تے دا فائل پروت تے اس اللہ دی بداغش پا ملائکو تویز دا پلانے نمبر فائل تے روالا 2016 فائل تے روالا نو چی روالی نو حدیث پاک کی راضی چوی گوری نو پاگے کی بکی ویڈیر خلق لگے خب ڈنگ دنگ زان لوا دکی حالانکہ آگا دا مڑو پا لسٹ کی چی دیکھ کی بمری پس 2016 کی بدی مری پوش شکرہ او سوین دا فائل را لی او آگا کار بیا ملائک سے کئی تقسیمی ہے چی دا دیکھ پا دے دار دگور دا دے پکی ایکسیڈنٹ کئیو دیو پکی وادک کئیو دو پکی زوی کی گیو دا اٹھوڑ خبری پکی وشی دینا مراد دا قدے انہو هو السمیع العلیم یقینا غوری دن کے لئے پویا دیم رب السماوات والارض رب دا اسمانون دے رب دا دمکی دے وما بینہما رب دا دوار بمیس کی دیم ان کنتم موقنین کچھر تاسو یقین کون کیے لا الہ الا ہو لشتر لائق دا بندگے سوا دا غنا یوہی و یمیت جوندی کول کئی امڑ کول کئی ربکم ستاسم رب دے و رب آبائکم الاولین او رب دے ستاسو دا مشران اڑنبنو دا خنگ رب دے بل هم بلکہ دا مشرکان پی شکین یلعبون پا شکی دی او لوبی کئی دا دنیا نا زندگی نے لوبی جوڑی کری دی لوبی نہیں پکار سا تخلیق دے انسان تخلیق دے پیدائش تپار دا عبادت تپار شوی دے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون پوشے نو دا لوب دا پارا خودتا نہیں چھ لوبی بکے فرتقب نو انتظار کوا یوم دا غورازے تات السماو چرا بولی اسمان بے دخان مبین اغلوگی اخکارا نو آئے دا لوگی شوی دے اکدا نرے شوی نبی علیہ السلام جو پیرا مکی والا تخیرے کڑے شدہ سے اللہ پا قحط کے اختکا سنگ چے دا یوسف علیہ السلام قوم اختشے ہو دا یوسف علیہ السلام پا قوم باندے وہ کالا مسلسل قحط را گلے ہو وہ کالا نو بدوینگ را گئے او دا سے قحط پہ را گئے جدی با اڈو کی خوڑل او سرمن بے قوٹ کولی را گئے وہ بیس کرے او حس حالات پہ نو گرے ہاں دیات ساتے ستا خوراک سو نو گرے بالکل نا ویچی دی بکل آسمان تا کتن نا آسمان بہتو لوگیخ کارے دا لیکن وریاض پاکی وہ کارے جدی پا آسمان کی وریاض رانی شی کوئی شکنا اگر جیسے اندانان ہوئی چی دا خود بخارات تا لوزی مونگوی دا بخارات تو خود بخارات دویا دا بخارات تنگ اللہ پیدا کئی کنا او بخارات تا وریاضو کی بدلولا وریاض پا باران کی بدلولا دان دا اللہ کار رستا کار خو نہ دے کوئی شکنا رستا کار نہ دے تو خود صرف دی تو گولی چہرہ دا ازمکن او دا پلانا او دا دی کداشی دے او دی کداشی دے نوٹ دیتے ایسا نوٹ دی تخلیق چا کڑے دے نو دخان یاد مراد آگا دے چھ مکی والوی طرح دا خود دخان دے لگے دے نا دخان دا قیامت پا نخو کی پا لسو نخو کی یو دخان ہم دے یو لگی برازی پوشے او پا طول دنیا کی باغ لگی حدیث پاک کی رازی لگی با دا اسمان طرف نرازی او دا مسلمانان با طول پا زکام کی اختشی او کافران با پا غوگونو او پا پیمون نوزی دا لگے نو آغی با طولو پڑسی گی صحافی تا طول بدن بے پڑسی گی خبر پوش ہے
ناغي به هلاک شي وسره او مسلمانان به صرف زکام وي ښه د مسلمانانو د لپاره زکام دی او د کافرانو د لپاره د مرګ زیری دی هغه دوخان یا ولا بسنګ راځي نو پتن لګي والله عالم خو اسی چې سړی ریسرچ کینې زم چې دا په دنیا کې څوک اټمی دماکه کیر چا وکړه چې چا وکړه چې بس دا شی به جوړ شي نو الله با مسلمانان بچ کی او کافران بل الله سکی برباد به کی پرتقب انتظار کوا یوم دا ورځه تات السماء بدخان مبین چرا بولی اسمان بلوگی کارا سرا کارا لوگی بھئی ټول خلق ته پیجنه لوگی نه او څنګه لوگی بھئی یخشن ناس پټي ودا خلق تاسو خیال کړی دا لوړه چرای چې وی لړ را کوشوا دا لړ وریاض دا لړ ور په کلام په بحرین کې هر وخت مفغرون په میاس کې موجود دی پوه شئ خو دوریاض کته راشي نو خلق ویا لړ نو یې دونده نو یې ښکاری نه شیخ کاری نه چاته نو دا خلق په پټ کی یو بل ته به ښکاری نه هاذا عذاب الیم نو یې ودا وریاض دا به تش لګي نه الله وی هاذا عذاب الیم دا دوخان چې دی عذاب دې درناک ربنا یزنګ ربا ایک شیف عن العذاب لرکه زمنګ د عذاب ان مومنون یقینا موږ ایمان وروړو کافران وای الله تیلر کی کرانو زمنګ ایمان بو سو ګور څنګه ایمان وروړو کنا نه الله وی ان لهم الذکر د کم نه نه با دوی ته نصیحت میلاو شي وقد جاءهم رسول مبین او یقینا راغلی او دوی ته پیغمبر کارا اوس په دې پسته دین ایمان وروړي نه وروړي ثم تولوا عنه بیا مدی مخواړو دا غنا او وقالو دی ویل معلمنا دا د تخودنه کې دی شي د شاګرد دی ا مجنون لیونه دی پیغمبر ته شاګرد وي او المجنون لیونه ورته وي ان کاشف العذاب یقینا منګالر کون کی د عذاب یو قلیلا لګ وخت او انکم عائدون یقینا تاسو بیا دغه کار کوي بیا خپل ګناونه کوي نه الله دې عذاب بدن لري کما او بیا واغ شان کوي تاسو خیال نه دا سونه زلزلې راغلي دي زلزلې راځي نو زلزلې په ټیم کې ولاو څه را به روس وسره د تفسیرو د پاره او پیریډ جوړ شي نو پکې شي نه پلان کې ورته دي او پلان کې دا ورته زلزلې راځي او زمونږ اخبار لیکي چې مانسیرا او پټګرام او سات او بحرین او پېښور دا ټول یې غوښتي چې دا په پلیټونو باندې دی او دا زلزلو په مرکز باندې دی مونږ وای دا مرکز او پلیټونو نه بکواس مکوای کوم کې چې زنا هم شو الله پاکي زلزلې راوړي دا زنا کنټرول کې موبایل ما پرې کړی دي خلکو ته خو ته پرې کړی دي جنکو ته موبایل پرې دی اکاونټ ته پرې دی 3G راغی او 5G راغی او 6G راغی او ټول خوشحالي کې دم توپ تشدید شنو ته نت راغی نت څه دی په به حیاي او په حاشي رااله تا په ما په نت سکو ما ته د سو یو بیا نت لاسو د سړی توپ شي ور کوي ایسو کو نسړی توپ شي نه ور کوي نو به حیاي عام شو نو الله وی خبرې کا نو صبر باندې د مکه وچورلو ما هیڅ په مکه د زری راوړي یوم نبتش البطشة الکبرى پکمورت چې مونږ باندې ولکو ان ولوي ان منتقمون یقینا مونږ انتقام غستون کیو لاوي جنگ بدر کې مې سم نکړې سم مې راونی سره حدیث پاک کې راځي جنگ بدر بسار لکیږي نبی اسلام نن مازیګر صحابه سره دی او په میدان بدر ګرځي وی دي چې ابو جهل مري دي چې عتبہ مري دي چې شیبه مري دي چې ولید مري او دي چې امیہ مري ټول زین یو خدل سالا صحابي وی چې موږ وکړو پاک زین پراتو پوه شو کنه مکه نبی اسلام ته وی شیوا الله ملائک را کوش کړو نبی هم صحابه وی زمونږه په موږ الله پر کالی راوستله په جنگ بدر کې نو زمونږه ودو شو د رسول د پاسه ودو شو توري هم پلاس کې ودو شو توري وزن ورځېدلې او بیا زمونږه توره با کافر ته رسېدلې نه و پروتو کدا موږ ته ولې پروت دی بیا چې هغه ګریوان نه موږ کتل نو هغه د ګریوان لاندې چمکی او گزار پروتو
دا چم کې گزار موږ نه ورکړي دا الله ملائک را کوشکړو یو شړق پېتی نشته وشه نب یوم نبتشو بطشتل کبرا فکمر چنگ بنی والکوانی والوی انا منتقمون یقینا منگ انتقام اغسطون کیوں تخویب دنیاوی دا پارا نمونہ ذکر کئی ولقد فتننا قبلهم یقینا منگ آزمائش کرے و مخکر دوینا قوم فرعون پا قوم دا فرعون باندے وجاہم رسول کریم اور آغا دے دویتا رسول عزت مند دینا مخ کی صورت کی گورا فرعون آغا تو مہین ہوئے کنا ویدہ سپکتے نو دی صورت کی داغے جواب کئی و فرعون تسپکتے زما پیغمبر رسول کریم آغا عزت مند پیغمبر دے ان ادو الی عباد اللہ چی پریک دے ما سرا زما بندگان دا اللہ بنی اسرائیل دا اللہ بندگان دی او زما قوم دے دا ما سرا پریک دے تا تولی خادمان جوڑ کری دی انی لکم رسول امین دستاو دا پارا پیغمبر ما امین ما او اللہ تعالو اللہ او بدماشی مکوئے پا اللہ والے پیرون تے بدماشی پا اللہ مکوئے واللہ تعالی اللہ ازان اچت مگنے پا اللہ واندے انی آتی قوم بسلطانی مبین دراغلیم تاؤستا پا دلیل کارا سرا تورات تیرا سر کتاب نینے و انی اوستو بی ربی اخیوتے سمشا کریں پکانو کی ودی پٹکو دیو توی و انی اوستو بی ربی و رب قوم یقیناً ما پنانی سرے پر اقفلو پر اوستاو سرا انتر جمونی دا دین اجی تاسو ما پا گٹو لے زلان وانے پناہ وارم وَإِلَّمْ تُؤْمِنُوا لِي کچھر تاسو پا ما ایمان لانا اوڑو نفاتذلونی زمانہ پر ڈڑا شے ایمان من اوڑے خب ما تسو آئے تاسو زمانہ پر ڈڑا شے کنا لیکن دا خلق ایمان نہ روڑی او دا ایمان دعوادار تو نقصان رسی کنا نہ اللہ بدعا ربہو آوازیو کو خبر رب دا انہا اولائے قوم المجرمون چی دا قوم چی دا مجرم دے نہ اللہ توی پا عصر بی عبادی بوزا بندگان زما لیل اندش پہ انکم متبعون تاسو پسی با خلق در پسی کی دش پہ بوزا بن اسرائیل دش پہ باسا دش پہ سپر چلے دار ازمک را گنڈی دنوار تاو پکی نہیں پوش کنا او در ٹرپک پکیم دیر نہیں او پارام سر روانی تند پکینگ ډیر نه ولګ پکینگ ډیر نه دیو جن سپیس سفر چې د دې سر سفر برکتی سفر دی وې د شپې وباسا او خلق په پتا پسې لیکيږي بنی اسرائیل چې و ته فرعون په 6 لاکھ آرمی وستله پګ لکه او بیا موسی علیہ السلام تعالی وی وترکل بحر رهوا پرې د دریا ولاړ ته چې ورسېږي بحر قلزم ته نو ستا ملګری وای چې نه لمدرکون مونږ گیر شو نو الله وای زما ته حکم کوم چې بیا کونټر دې دریاب لرا واچوا چې رواچی نو دولس لارې به جوړی شي نو په بودريږي کنه او په خپل ستا مواره ساتي نو دا غو دې خلاف قیاس روان دي بس ودرې درې نو دې خواجه نه دې خواجه ودرې دې نو ور اسمان چشوا په مېس کې لارې جوړ شي اوس موسی عليه السلام چې کړه اوخته د باره قلزم نه سره د ملګرو نو چې وخته نو پشا ګوري چې یاره دا اوس یو ځای شو خبري پیرونان بل ته پاتې شو موږ بدل ته پاتې شو خو دې خوا چې دوی منځ ته ورسېدل که نه نو پیرون جای ته ورسېدل نو چې کله هغې ورته ور تاسو پې ور دی نو ټول یې په ور واچول نو چې کله دوی بره وکتل نو پیرونیان منځ ته راغلل نو الله موسی علیہ السلام ته وایي واترک البحر رهوا پرېږده و دریا ولاړ انهم جند مغرقون دا لښکر دی غرق شوی غرقومې ده نو الله یې غرق مې کړه کم ترکو من جنات وعیون څومره دوی پرېښودې د باغونو د چینو نه و زروع د فصلونو نه و مقام کریم او د بنګلو مزېدارو نه داسې مقامونه چې کریم د میلمنو د پاره ډېر ریسټورنټ وي اټوله مې تل دیکھلا ونعمتن او نور نعمتونه کانو فیها فاکهین چې دیو پای کې خوشاله دل کذالک هم دقه کار مې وکړو واورثناها قوم اخرین اپ میراث کی مور کلاس مکه د مصر بل قوم تا فما بکت علیهم السماء والارض الله وی غرب نکړل شپک بلا کار میلاړه سمندر ویړلا پیرونه ویړو
بیا الله فرعون سورۃ یونس کې تیر شوی دی بار غرزوم تاسو ته نمونه ذکر کوم لتكون لمن خلفك آیا اوسه پورې پروت ته فما بکت علیهم السماء والارض پس ونه جوړل پدی بس اسمان او زمکه نظمک اسمان جاړي او جاړي حدیث پاک را دي جاړي دا ولې دا هر انسان د پر الله دو دروازې په اسمان کې کولا وکړي دي په یو د هغه رزق راکوزيږي په بل باندې نیک اعمال خيږي نو چې کله دې مرشي کنه او نیک اعمال نو نیک اعمال چې بن شي نو هغه جاړي او هغه بر چې رزق ورشي نو هغه جاړي دارنګ حدیث پاک کې راځي چې تاسو کله منځو کې نو ځای بدل کې لا ينبغي للامام ان يصلى في موضع الذي صلى فيه حتى يتحول امام براکین وی امام جو کم ځای کې منځو کې باغ ځای کې نو مونږ نه کوي تر دې چې بدل لشي ولې حدیث پاک کې راځي د منځونو راځي بد گواہی کوي با فرض بدلته گواہی کوي نو سنت بدلته کوي نو واجب بیا غځي کوي ټول گواہی دا نو یې ځای بدلوي پوه شئ نو اسمکه هم جاړي چیرې په ما باندې مې موس کو په ما باندې مې نیک اعمال کو ناغن جاړي یا مراد تسره فما بکت علیهم السماء والارض پس ونه جوړل په دی پسې اسمان والا او زمکه والا اهل السماء و اهل الارض مې سره چې مرشي کني چې مرشي سړیا خره چې مرشي ابله مخکې سورہ دی وشي یو کس ماته او ځای کې جنازه کوله ما تر وړاندې شو استاد جو وایي چې چا پیسې نو به بخې وته که څه چای څه خورلی دي ما دا وی یو کس وي زم خو په اوس نمبر راغی اسی وته بخو وی زم خو په اوس نمبر راغی مونږ ته سوي نشو دا اوس په سوي نشو چې اوس نمبر پر راغی نو چې اصله باندې بخې سوال نه پیدا کیږي خپل کار وکړي نو فما بکت علیهم السماء والارض ونه جوړل پدی بس اسمان او زمکه نبی علیہ السلام خطبه تقریر به کو د کجوري د پاسه یو کجوري مونډو چې کله هغه نبی علیہ السلام له منبر جوړ شو د غزا یو خد جوړ کړو او نبی علیہ السلام منبر توخه تقریر شروع کو نه مون بجړا شه اوسم په مسجد نبوي کې پاکه ځای باندې برجه جوړ کړی دا لیکن مکه کې د خلک چې لږ ماغي برجه له کوته وړي په ځان خوري راکاږي هغه د دې څه مطلب دی تاسو په ځان پور راکاږي قسم دې ټول رب خان دې تاسو خر راغلي دي هر ځای پورې مونږ ډاډي مو هر ځای پورې ډاډي د خدای مسلمان په دغه حیثیت او تاریخي مقام دی چې دا جوړ دیو او نبی اسلام ورکوشو هغه نه لاس چاپیر کوي جوړما او هغه داسې جوړل لکه ماشوم دی جوړي نه ایته پته ځکه چې نبی مبارک نبی او پاغي ولاړو مبارک نبی او پاغي ناستو پوه شو کنه چې هغه جدا شو نو په نور چیزونو کې په جماداتو کې په حیواناتو کې په چرند په پرند کې د احساسات شتا نو ځکه الله وی فما بکت علیهم السماء والارض پس ونه جوړل په دې پسې اسمان او زمکه وې نه جوړل پسې وما كانوا منذرین او نو دوی د مهلت ورکړې شونه دوی د مهلت ورنکشته ټول مردار شول حجی حامیم اللہ علم نے بمراد دی حروف والکتاب المبین قسم منی پہ کتاب کارا بیان کو ان کی باندے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ یقینا من نازل کرے کتاب باش پا مبارکہ کی انا کنا منذرین یقینا من یرا ور کو ان کیو فیہا بدیش پا کی یفرقو کل امر حکیم فیصلہ کولی شی تقسیم ولی شی ہر هغه کار چې د حکمت نه ډک وي امرن من اندنا دا حکم دے دنگا ترمنا انا کلنا مرسلین یقینا منگلی گن کیوں رحمتان من ربک دا رحمت دے استاد رب دا ترمنا انہو هو السمیع العلیم یقینا اللہ چھے یوریدن کے لئے پوئے رے رب السماوات والارض رب دا اسمان و رب دا مکرے وما بینہما رب دا دوانو بمیاس کرے ان کنتم موقنین کچر یقین کون کی احتاسو لا الہ الا ہو نشتر الہ دا بندگے سوا راغنا یحیی و یمیت جون دی کول کوي امړ کول کوي ربکم و رب آبائکم الاولین رب تاسو دې او رب تاسو مشران لومبنو دې
बल हम पीशक के यलअबून बल्कि दी पशक की लोबे कहीं फरतकिम ने इंतजार कवा यौम दाग रजे ताते समाओ बे दुखान मुबीन चरा बोली आसमान लुगे कारा यख्शन नास दा लुगे बखलक बुट की हाजा अजाबुन अलीम दा लुगे ने अजाब दे दरनाक रब्बना दी बोए जंग रबा एक शिफान लजाबा लरे के जमुंग दा अजाब इन्ना मुमिनून यकीनन मंग ईमान रउन कियो अन्ना लहुम ज़िक्रा संग भाई दुलरा यादात नसीहत कबल अवल वक़द जाअहुम रसूलुन मुबीन यकीनन रागले उदी ता रसूल कारा सुम्मा तवल्ला